د ورجینیا په لویدیځه برخه کې د میوو داسې فارمونه او باغونه موجود دي چې د کال څو ډوله میوې پکې موندل کېږي. دا فارمونه کورني فارمونه دي چې د څو نسلونو راپه دې خوا په دې ځای کې بزګر پکې کار کوي. خلک دې ځای ته راځي او کولی شي چې په وړیا توګه څومره میوه چې خوړلی شي وی خوري او هم یې په کمه بیه له ځانونو سره کور ته یوسي. تر ټولو په زړه پورې خو دا ده چې هر کال دې ځای ته په سلګونو افغانان هم راځي او د میلو په ترسره کولو سره د خپل وطن یاد او خاطرې ژوندی ساتي. په کومه ورځ چې موږ ورغلي وو آسمان ریزو او یو څه باران هم ورېده، خو بیا هم ډېر شمېر افغانان ته سترګو کېدل چې دې ځای ته د میلې او د میوو د ټولولو لپاره راغلي وو. ما ورڅخه وپوښتل چې د وطن نه په لېرېوالي کې څه ډول احساس کوئ؟ احساس د ریښ بې اندازه میکنیم. دلته د بیلتون احساس کوم. د وطن الوبالو او ګیلاسو پسې لیونۍ شوي یو، اما دلته امریکا ته د مجبوریت څخه مهاجر شوي یو. هر کله د دې دعا کوم چې خدای دې په هیواد کې آرامي راولي چې ټول وګړي یې په آرامۍ او سوکالۍ سره یو ځای ژوند وکړي. د دې ځای میوه خو زموږ د هیواد میوو ته نه شي رسېدی، خو بیا هم د خپل د زړه د تسل دپاره دې ځای ته راځم او ځان پرې خوشحالوو. هو همداسې ده. ما له ډېرو نورو سره هم خبرې وکړې او ټولو راته همدا خبره کوله چې خدای دې په وطن کې آرامي راولي چې بیرته خپل وطن ته ستانه شو او همدا خوند د وطن له خپلو باغونو څخه واخلو. د افغانستان میوې فرق لري، خوند یې ډېر زیات دی نسبت د دې سیمه. د دې ځای ډېر ښه اوبهداره میوې دي، لکن د افغانستان ډېر ذایقه یې ډېر فرق کوي، ډېر خواږه او د الو ګیلاس په باره کې د افغانستان میوې ډېرې تروې دي. د سرکې میله په دې ځای کې د 1900 کال را په دې خوا د خلکو لخوا ترسره کیږي، چې بیا نه یوازې زموږ د هیواد څخه بلکې د نړۍ د هرې خوا څخه په سلهاو خلک یې لیدلو ته راځي. د ځانونو سره مختلف خواړه راوړي او کورنیو سره یو ځای راټولیږي او خوشحالۍ کوي. یو تنکی ځوان هم د خپلې کورنۍ سره دې ځای ته راغلی دی او وایي چې هغه ډېر خوشحاله دی. زه دې ځای ته د خپلې کورنۍ سره یو ځای راغلی یم. دلته غواړم د وطن په یاد آلوبالو راټول کړم او خوند ترې واخلم. کورنۍ مې تل د وطن په هکله راسره خبرې کوي او د وطن خوږې خاطرې راسره شریکوي، او همدا وجه ده چې موږ هر کال دې ځای ته راځو او د بیلابیلو میوو څخه خوند اخلو. په دې ځای کې د سرکیو د ونو تر څنګ د شفتالو، مڼو، بلوبیری، توتی زمینی او د آلو ونې هم موجودې دي. هر څوک دې ځای ته راځي او په خپلو لاسونو میوې راټولوي، او کله چې د باغونو بلې خوا ته نظر واچوو نو د غربي ورجینیا په شنو ونو پوښل شوې طبیعي ښکلا وینې چې دې ځای ته یې نور هم ښکلا ورکړې ده. دلته د ورجینیا غربي برخه ده چې په سلهاو د میوې ونې پکې موجودې دي، او هر کال په سلهاو خلک دې ځای ته راځي او د دې میلې څخه خوند اخلي. لکه څرنګه چې تاسو هم ولیدله، سږکال د آلوبالو میله وه چې په سلهاو افغانانو هم پکې ګډون کړی و. رڼا دوراني غورځنګ، د امریکا غږ، آشنا تلویزیون، ورجینیا.